سلام و وقت بخیر، خوش آمدید به خبرهای مهم این هفته از چینل کابل وقت. معاون سیاسی ریاست الوزراء در دیدار با شماری از تجار ملی و سرمایه‌داران گفت که مشکلات تاجران و سرمایه‌گذاران را به گونه اساسی حل می‌کنیم. مسئولان در بغلان میگویند که ماهانه بیش از 2000 تن زغال سنگ از معدن کرکر آن ولایت به گونه معیاری استخراج می شود. مولوی عبدالله حامد رئیس معادن پترولیم بغلان به خبرنگار آژانس باختر گفت روزانه 74 تن زغال سنگ از معدن زغال سنگ کرکر استخراج می شود که ماهانه به طور اوسط به 2220 تن می رسد. د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر د پاکستان پر وړاندې د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د بریا په تړاو په یو پیغام کې وویل چې د افغانانو دې بریا وښوده چې دوی په کمو او د نړیوالو په پرتله په نشتو امکاناتو د ډیر پرمختګ وړتیا لري. تشکر از توجهتان به خبرهای مهم این هفته. تا هفته بعدی الله حافظ و نگهدارتان.